اسلام علیکم ملګرو شیراز خان ما دا سټ ویډیو وګورئ جی سره ز مخ کې په سعودي کې زموږ یو مسلمان روړ دی هغه ته پېټرول ختم شلو علي بھائی او هغه ته چې کله پېټرول ختم شو نو بیا په لار باندې دی ولاړ دی تاسو خپل سوچو کې په پاکستان کې د مسلمانې کې خلق سکی آیا او زو بار ملک تا مونږ خبره کو جی د بار ملک والا یو سوډانی را روانو جی د خبره کو د انسانيت یو ډور خسته میسج پکې پروت دی ویډیو مخ کې شیر ضرور کې یو سوډانی را روانو دکا زمو پاکستانی ته ودرې دلو ولی سم مسله ده تا زمونږ د پاکستانی ته چې تا ته سم مسله ده زمونږ چې د 10 سره پګاړي کې پېټرول نو تاسو دا غتم نن لکتو په دغه تصویر کې تاسو کو په دې ویډیو کې تاسو کتې شي هغه ته خپل دوم نه غټ گاډي درو په یو وړو کې گاډي کې پېټرول ختميږي یو غټ گاډي وته ودري او دا غینه وته پېټرول ورکی او یو ولاړ سورلې چې کومه ده نو هغه رواني نو اوس تاسو دې خپل سوچو کې چې سمنه انسانيت سمنه جمع دی یار الله پاک دغه خلکو ته په دین کې دار دن نکېدو توفیق ورکي چې په دې کې سمنه خيسته انسانيت پروت دی دې سمنه مزک یار چې اصل شی انسانيت ته زخر زه کې دا خبره کوم چې اصل شی انسانيت ته الله پاک ته په مونږ کې دغه انسانيت راوچی کچره مسلمان په اصل کې دا کارونه شروع کو او مسلمان اصل کې د مسلمان نوم سمنه خيسته ری که مسلمان جره د زړه نه بغض خرصت کینه ختم کړه مسلمان د زړه نه لوی تکبر ختم کړه نو الله پاک په مسلمان کم زه ته ورسی تاسو خپل سوچو کې چې الله پاک مسلمان ته سمنه لوی مرتبه باور کړه ته چې مسلمان نوم چې څوک وري نو دوم نه خيستا نوم مسلمان ته ور کړی دي خپل خبره کو جی د غیر مسلم اغي دی غیر مسلمه خو په اغي کې سمنه انسانيت موجود دي اغي کې کمی سره مسلمانان نه دي الله پاک ته غیتا په دین کې را دنه کېدو توفیق ورکي نو دا میسج زمو ټول اغه خلکو ته خم خلک چې په لار باندې رواني نو په دې کې مونږ ته دا مونږ ټول مسلمانانو ته یو میسج راکی میسج مونږ دا راکی چې مونږ په لار باندې روان یو کچره مونږ وګورو په لار باندې مونږ سره چته یو سورلې د چا اولاړې نو مونږ ته پکار داري چې مونږ ودریږو کچره دا مونږ وې د دې پځه آیا مونږ به اولاړې شو و دوم نه یو غټ گاډې یو وړو کې شان گاډې ته ودریږي نو دا د سپه وجه باندې جی دا صرف او صرف انسانيت په وجه باندې خبره کو ټول جی عدالت چې مونږه خبره کو دا ټول جه د انسانيت خبره نو اصل شی چې کم دې هغه انسانيت ته تاسو خپل سوچو کې آیا په پاکستان کې خلک داسې کوي آیا زمو په ملک آیا زمو په دې علاقې کې خلک داسې موجود دي اغه کې داسې موجود به د دنیا و موجودي خلکا ډېر کم به موجودي مطلب زیات تر بداسې خلک چې اغه الله پاک گاډي ورکی اغه الله پاک هغه سله ورکی هغه ارس هغه ته ورکی چې سو مطلب سہولت ته اغه ول ورکړي خو هغه بیا چې کم دینو ززان نه هغه سره چې کم غریب خلک تینو هغه اغه ته په یو داسې نظر باندې ګوري هغه وی کیم نو خو صرف زه نو ټول هغه خلکو د پارزه یو میسج ورکوم چې اصل شی انسانيت ته اصل شی دغه دې کم چې تاسو کته شه دوم نه یو غټ گاډي یو ورکوټي شانتي گاډي ته ودريږي په سبا باندې صرف او صرف د انسانيت په لحاظ باندې چې هغه ته پېټرول ختم دی هغه ته پېټرول ورکی یو ولاړ سورلې رواني نو دا یو میسج جی دغه مې در سره شیر کول امید لرم چې دا ویډیو وستاسو او شی ویډیو مخ کې شیر ضرور کړئ د سوات په نیت باندې هغه خلکو ته دا میسج ورسی په کم خلکو کې چې دا قسمه خوینه موجود نی الله پاک ته مونږ ټولو کې دا خوینه راول ډیره زیاته مننه شیراز اپیشل سبسکرایب کې پیج خوم لایک کې والسلام.